السلام علیکم دور سې چې د مولک او پټی ته چې کوم دی مونه نستمه دا پکې اوس ماشومه خلکو بوت کړی دی ماشاءالله دا پکې سایډ دی دی کې چې کوم دی نکیو ریکارډ مې ته لایو مې ته کوو خو لایو مې ځکه نه کېږي چې کې نیټورک پرابلم دی نه کېږي زما زه ریکارډینګ به ته کوم وروسته به ګورو دا هغه وینزار دی دې کې په ډېرې غنې پرتې وي خو دې اوس مو خلک خپل کندهار چې دیولي صحیح کړي ده نو هغه پکې نشته دغه کې نو ستنې ځای د اکثر څوک مسافر راشي اکثر پارټي مارټي کې نه دې ته راشي او دې کې اوس فیملی دي نو هغې نه اجازات وغواړي هغې ته ویل کړي چې دا ټیک دی دا ښه خو ستا دیسي سټایل کې چې کوم دی کټونه مټونه دي ښه خو ستا یې جوړ کړي دا هغه عام دی او سره دې کې به کویر خو کویر نشته صرف عام پاتې شوی او توت دی روسیې چې هغه چینې ته مو بوځم چې کوم دی کې اوبه راوځي ډېرې ماشاءالله نو څه بہت پټي دي پیره به چې کوم دی شاړ پرته و او دا خاله پکې راغلي دی بہت کړي دي